بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين قدرمنو اوریدونکو د ژوند د لارې د خپرونې مینهوالو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ستاسو روغتیا او خوشحالي د پاک رب نه غواړم، په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې په تن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي. دا دی زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم، په دې هیله چې دا خپرونه ستاسو د پام وړ وګرځي. زموږ د نننۍ خپرونې موضوع پاکوونکي عملونه چې انسان د ګناه نه پاکوي، او چې کله رب العزت ته ورځي نو رب العزت به هغه سره په آسانه سره حساب کوي او الله به جنت ته داخلوي. الله رب العزت په سورت زمر کې فرمایي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم وسیق الذین تقوا ربهم الى الجنة زمرا حتى اذا جاءوها وفتحت ابوابها وقال لهم خزنتها سلام علیکم طبتم فادخلوها خالدین. الله وای هغه خلک چې له خپل پروردګار څخه ویریدلی دي او له ګناه څخه یې ځانونه ساتلی دي جنت ته به ډلې ډلې بیول کیږي، او همدارنګه جنت ته به ډلې ډلې رابلل کیږي تر دې چې کله ورته راشي. کله جنت ته راشي نو دروازې به د جنت دوی ته پرانستلی شي، او پر جنت باندې مقررې ملائکې به دوی ته وایي پر تاسې دې سلامتیا وي، تاسې له ګناه څخه پاک شوي یاست. نو دوی به وروسته د دې جنت ته داخل شي، او په جنت کې به تاسو هغه ملکې ورته چې تاسو به همیش یاست. همداراز الله رب العزت په سورت نحل کې فرمایي الذین تتوفاهم الملائکة طیبین یقولون السلام علیکم ادخلوا الجنه. هغه کسان چې له ګناهونو څخه د پاکوالي په حال کې ملائک روحونه اخلي نو ملائکې به ورته وایي تاسې په امن کې یاست، جنت ته داخل شئ. الله رب العزت دې موږ په خپل ژوند کې د ګناهونو نه پاک کړي تر څو چې ملائکې موږ ته هم ووایي چې سلام علیکم ادخلوا الجنه، او تاسو د سلامتیا وي او جنت ته داخل شئ. امام ابن قیم رحمه الله په خپل کتاب مدارج السالکین کې لیکي چې د الله رب العزت د دې ویناوو څخه دا څرګندیږي چې په جنت کې یوه ذره نجاست او چټلی هم نشته، او بنده تر هغه جنت ته نشي داخلیدلی تر څو چې له ګناه څخه پاک شوی نه وي، ځکه چې جنت پاک دی او پرته له پاکانو نور خلک ورته نشي ورتللی. همدارنګه امام ابن قیم رحمه الله لیکي په دنیا کې د بنده پاکوالی په څلور شیانو ترسره کیږي. که یو مسلمان انسان غواړي چې ځان په دنیا کې له ګناهونو څخه پاک کړي او د الله د عذاب نه بچ شي، نو دې څلور شیانو ته دې متوجه شي چې یو توبه، دویم استغفار، دریم نیک عمل، او څلورم مصیبتونه. څوک چې توبه وباسي الله پاکوي، څوک چې استغفار وایي الله پاکوي، څوک چې نیک عملونه کوي په دې نیک عملونه به الله بد عملونه محوه کوي، او هغه چا باندې چې په دنیا کې مصیبتونه کړاوونه او تکلیفونه راځي او هغه ګالي په هغه باندې صبر کوي، الله به په دې مصیبتونو باندې چې دی صبر کړی د دې ګناهونه پاکوي، دا به د ګناه نه پاکوي. که چیرې په دې څلور شیانو باندې یو څوک پاک شي، یعنې په دنیا کې توبه مې ایستلې، استغفار یې هم ویلی، نیک عملونه هم کړي، او کوم مصیبتونه چې په دې باندې راغلي په هغه باندې صبر کړی، نو که په دې څلور شیانو باندې پاک شه، نو د هغو خلکو له جملې څخه به وګرځي چې ملایکې له ګناه څخه د پاکوالي په حال کې روحونه اخلي. هغه مهال ملایکې به دوی ته ډاډګیرنه ورکوي او د جنت زیره به ورته اوروي، لکه څنګه چې رب العزت په سورة حم میم سجده کې فرمایي تتنزل علیهم الملائکة الا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن اولیاؤکم فی الحیاة الدنیا وفی الآخرة ولکم فیها ما تشتهی انفسکم ولکم فیها ما تدعون نزلا من غفور رحیم. داسې انسانانو ته به په دنیا کې او د مرګ په مهال دوی ته به ملائکې راښکته کیږي او ورته به وایي چې تاسو مه ویریږئ او مه غمجن کیږئ، او د هغه جنت زیری واورئ چې له تاسې سره په دنیا کې وعده شوې ده. د دنیا په ژوند کې موږ هم ستاسې ملګري او دوستان یو، او په آخرت کې هم تاسې ته به په جنت کې هغه څه درکول کیږي چې مینه ورسره لرئ او تاسو یې غواړئ. دا به د زیات بخونکي او نهایت مهربان ذات له طرفه تاسې ته میلمستیا وي.
هغه انسان چې په دنیا کې نیک عملونه کوي، توبې وباسي، استغفار وایي، د مصیبتونو باندې صبر کوي، هغه د الله له طرفه بلي. نو ملکې چې د دوی روحونه اخلي، د روح اخیستلو په وخت کې به دوی ته د جنت بشارت ورکوي او دوی ته به ډاډګیرنه ورکوي چې تاسو مه ویرېږئ په هیڅ وخت کې، او د جنت زیری چې ورکوي دا به هم ورته وایي چې جنت کې تاسو لپاره هغه شیان دي چې تاسو یې غواړئ، او دا ټول د الله له طرفه تاسو ته میلمستیا ده. او هغه انسان چې په دنیا کې په بدبختیو په مصیبتونو باندې اخته وي، په فحشاو په منکراتو باندې اخته وي، الله ته توبه نه وباسي، استغفار نه وایي، او نیک عملونه نه کوي، چې کله ملکې د دوی روح اخلي نو هغه وخت کې به دوی باندې ډیره سخته سختي کوي. نو که د یو چا په دنیا کې په دې څلور شیانو باندې پاکوالی او صفایي ونه شي، یعنې په صدق او اخلاص سره توبه ونه باسي، پوره استغفار یې نه یي ویلی، هغه استغفار چې له ګناه څخه وروسته متصل وي او له ګناه څخه یې د پښیمانتیا اظهار پکې وي، همداراز نیک اعمال یې د کمیت او کیفیت له پلوه د ګناهونو له منځه وړلو لپاره کافي نه وي، او کوم مصیبتونه چې ورته رسېدلي دي په دې اندازه نه و چې ګناهونه یې محوه کړي، نو که دلته په دنیا کې پاک نه شو، په برزخ کې به په دریو سیزونو الله هغه پاک کړي. انسان هغه وخت نه چې وفات کیږي او قبر کې دفن کیږي تر قیامت وخته پورې دې ته د برزخ حالت ویل کیږي. او په برزخ کې به په درې سیزونو پاک کیږي. لومړی د جنازې لمونځ، او د مؤمنانو له پلوه ورته له الله څخه بښنه او سفارش چې وفات شي، ډېر مؤمنان یې د هغه په جنازه کې اشتراک وکړي او هغه لپاره بښنه وغواړي د الله نه، هیله ده چې الله یې د دوی په بښنې باندې معاف کړي. دویم دا د قبر سختي، یعنی هغه سخت حالات چې دا یې ورسره په قبر کې مخ کیږي، لکه د پوښتن کوونکو ملائکو نکیر او منکر له ویرې څخه مخ کیدل، او داسې نور حالات چې د قبر تنګیدل او فشار او د قبر د امتحان سره د زنګ کدن، دا ټول تکلیفونه پکې شامل دي. دریم هغه څه چې له ده وروسته یې ورته مسلمانان ډالۍ کوي، لکه صدقه، حج، روژه نیول، او یا ورته د قرآن کریم د لوستلو او لمونځ کولو ثواب بخل. د صدقې او دعا رسېدلو په هکله خو علما کوم اختلاف نه لري، بلکې ټول سره متفق دي، او اکثر علماو په نظ باندې د حج ثواب مړي ته هم رسیږي. نو که په ژوند کې دې ټوله توبه نه ویستلې، کافي استغفار دې نه ویلی، نیک اعمال دې د کمیت او کیفیت له پلوه د ګناهونو له منځه وړلو لپاره کافي نه ول، او کوم مصیبتونه چې در باندې راغلي و یا دې صبر نه وکړی یا ستا د ګناه د محوه کولو لپاره کافي نه ول، نو په مرزخ کې به دې الله په درې سیزونو پاکوي. یو د جنازې لمونځ باندې، او دویم د قبر سخت حالاتو باندې، دریم هغه ایصال ثواب چې وروسته در مرګه تاپسې ستا دوستان کوي. که چیرې د برزخ په مرحله کې له ګناهونو څخه پوره پاک نه شو په دې درې شیانو باندې، نو بیا به د قیامت په ورځ په څلورو شیانو باندې الله دا پاکوي. د قیامت د ورځې پریشانی، د الله تعالی په وړاندې د اودرېدلو سختي، او هغه څوک چې ستا شفاعت کوي د هغو د شفاعت د شفاعت کولو په واسطه، او د هر څه نه مهم د الله رب العزت لخوا ورته له ګناهونو څخه تیرېدل او معافي کول. او که چیرې دغه څلور یې د پاکوالي لپاره بس نه شوه، نو بیا ضرور ده چې د اور بڼې ته به ور وړاندې شي تر څو یې چټلي ختمه شي. په حقیقت کې اور ته داخلېدل د ده لپاره رحمت دی، تر څو هلته پاک او صفا شي، او په دوزخ کې به د ده د پاتې کیدل د خپلو چټلیو، یعنی د خپل د ګناهونو د زیاتوالي او کموالي په اندازې سره وي. که ګناه زیاته وه، د هغه عذاب به زیات ویني، او که ګناه یې کمه وه، د هغه عذاب به کم ویني. نو کله چې له خپل ګناهونو نه په جهنم کې پاک او صفا شي، نو اور څخه به راووزي، او الله رب العزت به دا جنت ته داخل کړي. همدارنګه امام ابن قیم رحمه الله د بنده په ژوند کې د ګناه د بخښنې د اسبابو په اړه په خپل کتاب کې بل ځای کې وایي: فلأهل الذنوب ثلاثة أنهار عظام يتطهرون بها في الدنيا. إمام ابن قیم وایي د ګناهګارانو لپاره درې غټ سیندونه دي چې په دنیا کې ورباندې پاکیږي، نو که هغه یې د پاکوالي لپاره کافي نه شول، بیا به په آخرت کې د دوزخ په سیند باندې پاکیږي. هغه دنیاوي سیندونه دا دي: د خالص توبې سیند،
د هغو نیکیو سین چې ورڅخه د چاپیره شو ګناهونو له منځه وړلو لپاره کافی وي، او د هغو لویو مصیبتونو سین چې ګناه لره محوه کوونکي وي. نو کله چې الله تعالی یو بنده ته د خیر اراده وکړي، د دې درې عملونو سیندینو ته داخل کړي تر څو په قیامت کې پاک او بخل شوی راوزي، او بیا د پاکوالي څلوړم سبب ته اړتیا ونه لري. الله رب العزت دې موږ ته په دنیا کې د نیکو اعمالو توفیق راکړي تر څو د خپلو نیکو عملونو په واسطه باندې د خپل ګناهونه پاک کړو. الله دې موږ ته د توبې توفیق راکړي، موږ ته د استغفار ویلو توفیق راکړي چې په دنیا کې صحیح توبه وباسو، د خپلو ګناهونو باندې پښیمانتیا وکړو، نیکو عملونو ته مخه کړو، د الله نه مغفرت او بخښنه وغواړو، او همدارنګه کوم مصیبتونه او کوم کړاوونه چې په موږ باندې راځي په هغه باندې صبر وکړو، او د هغه نیکه بدله د پروردګار نه وغواړو. او که په دنیا کې داسې په غفلت کې زموږ ژوند وي چې موږ نه توبې ته ارزښت ورکو، نه استغفار ته ارزښت ورکو، او نه نیک عملونه کوو، او کوم مصیبتونه او کړاوونه چې راځي په هغه کې سل رنګه خبرې اترې هم وکړو، نو بیا به د الله په نزد باندې شرمنده او سرښکته ولاړ یو، او د برزخ ژوند او همدارنګه وروستنی ژوند به هغه زموږ د ګناهونو د پاکوالي لپاره کافی نه وي. الله به بیا جهنم ته داخلی تر څو د ګناهونو نه پاک کړي. نه قدرمنو اوریدونکو، راشئ د خپل د دې لنډ ژوند نه، د دې محدود ژوند نه په استفادې سره د خپل ابدي ژوند ښایسته کړئ. د دنیا په لذاتو، د دنیا په مادیاتو باندې مه دوکه کیږئ، په دې باندې په غرور کې مه غورځېږئ، کبر پرې مه کوئ، الله ته مخ راوړئ، خپله هم الله ته متوجه شئ، د خپله اولاد د خپله کورنۍ هم الله طرف ته وهڅوئ، د الله دین طرف ته وهڅوئ، تر څو عزت د دنیا او د آخرت الله زموږ او ستاسې په برخه کړي. او که په دنیا کې داسې غافلانه ژوند ولرو، مرګ موږ ته په انتظار کې دی. یو ورځ به زموږ ور وډبه وي، او الله ته به ورځو، بیا به موږ سره څه نه وي چې الله ته به پیش کړو. هلته دروغ هم نشته، هلته رشوت هم نشته، هلته قسمونه هم نشته. کم عملونه چې ستا په خپل بدن باندې کړي، خپل بدن به چې ستا محبوب دی هغه به په تا باندې شاهدي وایي، بیا به تا سره ځواب نه وي. هغه څلور شیان چې په خپل ژوند کې انسان د ګناه نه پاکوي، لومړی په هغو کې توبه او استغفار و. الله رب العزت په سورة تحریم کې فرمایي: یا ایها الذین آمنوا توبوا الی الله توبة نصوحا عسى ربكم ان يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الانهار. الله وای چې ای مؤمنانو، الله ته صفا او خالصه توبه وباسئ، زر ده چې ستاسو پروردګار ستاسو ګناهونه وبخي، او داسې جنتونو ته به م داخل کړي چې ویالې د هغه جنتونو لاندې بهیږي. علما کرام فرمایي چې نصوح توبه دا ده چې د توبې شرایط پکې پوره شي. هغه دا چې بنده په حاضر وخت کې ګناه پرېږدي، بنده فی الحال ګناه پرېږدي، په تیر وخت یعنی په ماضي باندې پښیمانتیا وکړي چې کوم ګناهونه یې کړي دي، په راتلونکي کې ورته د بیا راګرځېدلو عزم ونه لري، یعنی په راتلونکي زمانه کې به د ګناه تصمیم اصلا نه لري. او که د انسان حق یې تلف کړی، د چا حقوق پر ده باندې وي، هغه دې هغه ته اسپاري، یا دې د هغه نه معافي وغواړي. حافظ ابن حجر رحمه الله په فتح الباری کې لیکي چې د الله تعالی په حق کې د بنده له پلوه د ګناه ځینې کارونه داسې دي چې توبه ویستلې یوازې په پریښودلو یعنی ترک سره، یعنی یوازې په پریښودلو او ترک سره ده، خو ځینې عملونه داسې دي چې په شریعت کې یوازې په پریښودلو باندې اکتفا نه ده شوې، بلکې قضا او کفاره هم لازم ده. نو هغو کارونو نه چې الله نهی کړی ده، د هغې نه باید انسان ځان وساتي. او کم د الله احکام چې تا پریښي وي، نو د هغو قضایي په تا باندې لازم ده چې د هغو اعاده وکړې، که هغه روژه وي که مونځ وي. امام غزالی صاحب د دې تفصیل کړی. امام غزالی صاحب فرمایلی چې د حقونو ضای کول په درې ډوله دي. لومړی هغه چې بنده له فرایضو څخه کومه فریضه پرېږدي، لکه مونځ، روژه، زکات، کفاره او داسې نور، نو له دې څخه خلاصون په دې سره دی چې د امکان په صورت کې قضایی او اعاده وشي.
دویم هغه ناروا کار چې بنده ورته راتګ کړی وي، لکه شراب سکل، د شپېلۍ وهل، سود پړل او داسې نور. له دې څخه ځان خلاصول په دې سره دي چې ورباندې پښیمانه شي او بیا ورته هیڅ کله راونه ګرځي. دریم هغه ګناهونه چې د بنده او نورو بندګانو ترمنځ وي چې په دې کې سختي او اشکال زیات دی، او دغه قسم ګناهونه یا خو به د یو چا له پلوه ځان سره تړاو لري، یا یې له مال سره، یا یې د هغه د عزت سره، یا د هغه دین سره. نو که د چا حق چا ضایع کړی وي، که مال وي نو باید چې مال یې وروسپاري، که د چا غیبت یې کړی د هغه نه دې بخښنه وغواړي، که د چا پت او عزت سپکاوی کړی وي نو باید چې د هغه نه بخښنه وغواړي. حافظ ابن کثیر رحمه الله په خپل تفسیر ابن کثیر کې لیکي، کله چې توبه په جزم او قاطعیت سره وي او شروط یې هم برابر وي، نو ګناهونه له منځه وړي او ګناهونه محوه کوي، لکه څرنګه چې په صحیح حدیث کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي: الاسلام یجب ما قبله و توبه تجب ما قبلها. اسلام د انسان هغه بد عملونه له منځه وړي چې مخکې ورڅخه کړ شوي دي، یعنی د کفر په حالت کې، او توبه محوه کوي هغه ګناهونه چې مخکې د دې انسان نه صادر شوي وي، او چې توبه سالمه او صحیح او نسوخ توبه وي. دا نه چې نن توبه سبا بیا ګناه، سبا توبه بل ورځ بیا گناه. رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمایلی دی: هغه انسان چې دا کار کوي تل مستهزی به ربه، گویا چې په خپل رب باندې نعوذ بالله مسخره کوي، نه چې توبه وباسي. ډیر په اخلاص او ډیر په صداقت سره الله ته توبه وباسه، په مخکې ګونې او ګناهونو باندې پښیمانه شه، په راتلونکو کې نیک عملونو ته مخه کړه، او دا تصمیم ولره چې هیڅکله به بیا زه ګناه ته مخ نه راوړم. رسول الله صلی الله علیه و سلم په بل ځای کې فرمایي: الطائب من الذنب کما لا ذنب له. له ګناه څخه توبه ویستونکی داسې دی لکه څوک چې ګناه ونه لري. توبې سره انسان د خپلو ګناهونو نه داسې پاکیږي لکه ستا په جامه او ستا په لباس کې چې څه نجاست وي، هغه د تودو اوبو او د صابون یا د زهر په واسطه باندې پاکیږي. نو قدرمنو اوریدونکو، مسلمانانو ورونو او خویندو، منګه خو تل په ګناه اخته یو. که دا څلېرویشت ساعته چې شپه ورځ ده، د دې محاسبه او سنجش وکړو او په دقت باندې متوجه شو دې ته چې دې څلېرویشت ساعته کې څومره ما د الله لپاره کار وکړه، او څومره ما د خپل ځان لپاره کار وکړه، او څومره مې د شیطان او د دنیا لپاره کار وکړه، نو بیا انسان ته معلومات کیږي. خو کله موږ هم دا ځان سره محاسبه نه ده کړې، بس ژوند هم په غفلت کې او په ګنسي کې تیریږي. نه، مسلمان لپاره دا پکار ده چې ځان بیدار کړي، مسلمان لپاره دا پکار ده چې ځان ویښ کړي، د الله کلام ته رجوع وکړي، د رسول الله احادیثو ته رجوع وکړي، او د خپل ژوند، د خپل کورنۍ ژوند، د خپل اولاد ژوند د الله د کلام په رڼا کې، د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د احادیثو په رڼا کې تیر کړي. الله موږ ته مهلت راکوي، د الله په صبر باندې مه دوکه کیږئ چې الله بیا ونیولئ، د الله له نیولو نه بیا خلاصون نه لرئ. ان اخذ ربک لشدید. نن ډیر زموږ ورونه دي چې په بدو کارونو باندې اخته دي، ډیرې خویندې دي داسې چې په بدو کارونو باندې اخته دي. دا له دې وجې نه چې هغوی سره د الله ویره نشته، هغوی الله صحیح نه دی پیژندلی. د هغه چا په زړه کې چې د الله ویره پرته وي، د الله مینه پرته وي، د رسول الله محبت پروت وي، هغه به هیڅکله بدو کارونو ته، فجایو ته مخه رانه وړي. که د ځواني په وخت کې هم الله ځان سره ولره، که د بوډاتوب په وخت کې هم الله ځان سره ولره، د الله نه ویریږه. مرګ به تا ته راشي، بیا به الله ته سرښکته او شرمنده ولاړ یې. او په کوم وخت کې چې اسرائیل د ستا روح اخلي، هغه د زنکدن آلت به د ستا څه وي. هغه انسان که هغه زموږ خویندې دي یا ورونه چې تل لپاره په معصیت او په ګناه کې اخته یي، کله هم الله ته مخ نه راوړي، د دنیا ژوند ځان لپاره ژوند ګڼي، د آخرت د ژوند بلکل هغه ته توجه نه لري، نو چې کله وفات کیږي په هغه وخت کې به شیطان دې ته راځي او د دنیا نه به یې بې ایمانه وړي. نه، راځئ د دنیا د لنډ ژوند نه استفاده وکړئ، په خپل ژوند کې الله راضي کړئ، خپلو نیکو عملونو باندې ځان په دنیا کې صفا کړئ، الله کلام ولولئ، د رسول الله احادیث ولولئ، خپل اولاد دین طرف ته وهڅوئ، خپله کورنۍ اسلامي کورنۍ جوړه کړئ، په خپل کورنۍ کې خپلې کورنۍ ته د الله دین، د الله کتاب، د رسول الله سیرت تدریس کړئ، هغه څه
چې موږ د دین نه لرې کوي، اسلامي فرهنګ هم لرې کوي، اسلامي اخلاق هم لرې کوي، هغه د کورنۍ نه وباسئ. او دا به د هر مشر په هر اسلامي کورنۍ کې مسؤلیت وي چې هغه الله دین طرف ته متوجه کړي، الله دین طرف ته وهڅوي، او که خپل مسؤلیت ادا نه کړي د هغو نه به مخکې الله دا د خپل حساب ته کاږي. الله رب العزت دې موږ او تاسو ټولو ته د نیکو اعمالو توفیق راکړي. هغه اعمال چې په هغه باندې الله راضي کیږي، هغه اعمال چې په هغه باندې رسول الله راضي کیږي، هغه اعمال چې موږ په اوچته غاړه باندې الله ته دروي او د شرم نه او د ذلت نه بچ کوي. خالق کائنات رب العالمین چې په انساني دنیا کې مسلمانې میرمنې او ښځې ته کوم مقام او مرتبه ورکړې ده، هغه د اهل بصیرت او د اصحاب معرفت نه پټه نه ده. او کمې خوبیانې او ښایسته صفات چې الله رب العزت یوې مسلمانې میرمنې او ښځې ته ورکړي دي، هغه هم د اهل بصیرت او د اصحاب معرفت نه پټ نه دي. او په دې دنیا کې چې مسلمانې ښځې ته د انساني ښایسته ژوند او د پرسکونه حیات دپاره د اساس او بنیاد کومه درجه حاصله ده، په دې باندې هم څوک سترګې نشي پټولی. په موجوده وقت او په موجوده دور کې دغه اساس او دغه بنیاد غربي تمدن او نوي تهذیب له منځه وړی، ټکړې ټکړې یې کړی دی. او په کورنۍ کې چې دا معاشرتي نظام خراب شوی او د کورنۍ پر سکونه ماحول چې څنګه فاسد شوی، په هغې کې د دغه نوي تمدن ډیر دخل دی. ځکه د دې لپاره چې زموږ مسلمانې خویندې او مسلمانې میندې د فاطمة الزهراء رضی الله تعالی عنها سیرت مطالعه کړي، ځان د هغوی په نقش قدم روان کړي، یا د ام المؤمنین عایشې صدیقې رضی الله تعالی عنها مبارک سیرت مطالعه کړي، واوري د هغې په نقش قدم روان شي. دا یې پریښی د غربیانو نه متاثرې شوي دي، د غربیانو د تمدن او د تهذیب نه متاثرې شوي دي. هغه حیات، هغه پرسکونه ژوند چې اسلام د دوی لپاره ټاکلی، د هغو نه دوی ځان محرومه کړی. همدغه غربي تمدن او نوی تهذیب مسلمانې ښځې د کور د پرسکونه ماحول نه ویستلی دي، پردو خلکو سره یې میلاو کړي، د بچو د تربیت او د خاوند د حقوقو نه یې غافله کړي دي. نو همدغه غربي تمدن او همدغه غربي تهذیب زمانګه اکثره مسلمانان خویندې د امن او سکون او د پاک دامنی او عافیت ژوند نه لرې کړی دي، او د هغو سکون خاورو سره خاورې کړی دی. کم ذات چې دا ښځه پیدا کړه، کم ذات چې دې ښځې ته وجود ورکړه، د معدوم نه موجوده کړه، هغه ذات د دې د مزاج او فطرت نه ډیر ښه خبر دی. الله رب العزت په قرآنی تعلیماتو کې او محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپلو ارشاداتو کې د دې نازک جسم رشته ډیر په ښه شان سره بیان کړی ده. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپله مبارکه ژبه باندې د دې نازک جسم د اصلاح او د هغو امورو چې هغه دینی او دنیاوي کامیابی سره تعلق لري، کومو سره چې د دې د جنت په شان خوشګواره ژوند تړلی، هغه یې ورته د تعلیماتو او ارشاداتو په رڼا کې واضحه کړي دي او د دې رهنمایي یې کړې ده. افسوس دی چې زموږ په ماحول کې خو به سړو ته او نارینهو ته څه نا څه دینی معلومات وي، مګر په اکثرو ښځو او خویندو کې د دینی معلوماتو کمی دی. د دینی نادانی په وجه او د جهالت او ناپوهی په وجه اکثر د دوی دینی او دنیاوي کامیابی ختمی. هغه مسائل چې زموږ خویندو پورې تړاو لري تاسو به د اکثرو علماو نه اوریدلی وي، خو څه چې زه درته په دې خپرونو کې وایم ان شاء الله دا به تاسو ته نایاب وي او تر اوسه به مو ډیر کم اوریدلی وي. ان شاء الله په دې خپرونو کې
د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د احادیث پرنا کې د خزو متعلق ټول خبری د کومو چې د هغوی ته د دینی او دنیاوی او د خایسته ژوند په اعتبار سره ضرورت پیښیږي هغه به انشاء الله په دې خبرونو کې تاسو ته بیانی. نو د خپلو خویندو او میندو نه زموږ دا امید دی چې د هغوی په حق کې به دا خپرونې انتهایي فایده مندې وي. د دې خپرونو په اوریدلو سره به او په دې باندې عمل کولو سره هغوی په دنیا کې هم د خپل سکون او عفت او عافیت ژوند تیرولو سره د کور په ماحول کې د صلاح او تقوا د اعمالو نه په خبرېدو سره د جنت مستحق وګرځي. نو رب العزت ته د تضرعو او د عاجزي لاسونه پورته کوم چې زموږ دا ویناوې په خپل دربار کې قبولې او مقبولې وګرځوي او د دې خپرونو په وړاندې کولو سره او اوریدلو سره زموږ خویندو ته الله رب العزت د دنیا او آخرت ښایسته ژوند ور په برخه کړي. نو په دې هیله چې د دې خپرونو په اوریدلو سره د جهنم د اعمالو نه مخ واړوی او د جنت اعمالو طرف ته مخ کړی ټول امت مسلمته او خاص طور خویندو ته د صراط مستقیم او سنت او شریعت زندگی الله رب العزت نه غواړم چې ور نصیب کړي. نو زما دا کوشش دی الله په خپل دربار کې قبول کړي او الله رب العزت دی د خپل رضامندی او د آخرت ذخیره وګرځوي. نو اوس به دا واورو درنو اوریدونکو چې جنتی میرمن او جنتی ښځه څوک ده؟ صاحب د ترغیب او ترهیب د حضرت انس بن مالک رضی الله تعالی عنه پر روایت سره یو حدیث را نقل کړی. عن انس بن مالک عن النبی صلی الله علیه وسلم قال الا اخبرکم بنسائکم فی الجنه قلنا بلا یا رسول الله صلی الله علیه وسلم قال ودود او ولود اذا غضبت او اوسئ الیها او غضب زوجها قالت هذه يدي يدك لا اكتحل بغمد حتى ترضى. حضرت انس بن مالک رضی الله تعالی عنه فرمای چه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم او فرمایلی آیا ز تاسو ته د جنتی خزه په باره کې خبر در نکړم چه جنتی خزه او میرمن څوک ده؟ حضرت انس بن مالک رضی الله تعالی عنه فرمایی منگو ویل ولینا یا رسول الله من ته خبر را کړه. نو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم او فرمایل جنتی خزه هغه ده چې په خپل خاوند باندې مینه وي، جنتی خزه هغه ده چې هغه زیات بچی راوړي، جنتی خزه هغه ده چې کله په دې باندې غصه وکړی شي یا ورته څه بد رد وویل شي یا د هغې خاوند ناراضه شي نو دا ښځه د خاوند په راضي کولو سره ووایي زما لاستا په لاس کې دی، زه به تر هغه وخته پورې نه ویده کیږم تر کومې پورې چې ته خوشحاله شوی نه. دا د جنتی ښځې صفات دي او داسې ښځه جنتی ده. اما هغه ښځه چې خاوند ورته یوه خبره وکړي او هغه یې په مقابل کې درېږي خاوند ته شل خبرې کوي دا کله هم جنتی نشي کیدلی. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپل دې حدیث کې د جنتی میرمن او د جنتی ښځې څو صفات بیان کړي. لومړنی صفت یې ودود، ډیر زیات خاوند سره محبت کولو والا. جنتی ښځه هغه ده چې په خپل خاوند باندې مینه وي او خپل خاوند سره محبت کوي. چې خاوند یې لږ غوندې ناراضه شي نو د دې ښځې سکون او آرام ختم شي، د محبت او آرام تعلق د هغې خاوند سره تړلی وي. هغه ښځه چې خپل خاوند سره مینه کوي د هغې به دا فایده وي چې بل چا طرف ته به خیال او دهیانې نه ځي او د ډیر محبت په وجه که د خاوند د طرف نه ورته څه تکلیف ورسیږي نو دا ښځه به هغه برداشت کوي، د محبت په وجه به ترخه خبره هم خوښیږي، د محبوب د طرف نه رسیدونکی تکلیف د محبت په وجه نه محسوسیږي چې د هغې په وجه د کور نظام ډیر ښه کیږي. هغه خور چې خپل خاوند سره مینه کوي
نو سخت مزاج سړی هم د خپلې میرمن د محبت او د مینې نه متاثره کیږي. نو هغه ښځه او هغه میرمن چې خپل خاوند سره مینه کوي، محمد رسول الله ویلی دی چې دا ښځه جنتی ده. دویم صفت ولود، زیاتو بچو راوړلو والا ښځه. هغه ښځه چې زیات بچی راوړي هغه د تعریف او د ستاینې قابله ده، او د الله رب العزت او د محمد رسول الله په ناس ډیره پسندیده ده. نو د دې وجې نه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم تاکید کړی دی چې زیاتو بچو راوړلو والا ښځې سره واده وکړئ. د واده د ټولو نه اهم مقصد د نسل سلسله باقی ساتل دي، او د امت د افرادو د زیاتو نه زیات کیدل دي. د دې نه دا معلومه شوه چې څوک بچی نه غواړي یا د کم نه کم غواړي، د دې دپاره چې عیش او آرام ورته میلاو شي او د بچو د پرورش او د تربیت مشقت نه بچ شي، دا د الله ربالعزت او محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په نزد ډیره ناخوښه خبره ده. هو که چیرته یوه خور مریضه وي، یوه خور بیماره وي، هغه د خپل اولاد تربیت او پرورش ته نشي رسیدلی، که هغه د بچو راوړلو کې څه فاصله راوړي، شریعت ورته هم اجازه ورکړې ده. عموما د غربیانو دا مزاج دی چې هغوی بالکل بچی نه غواړي یا د یو او دوو نه زیات نه غواړي، د دې دپاره چې د هغوی په عیش او آرام کې خلل نه وي، په سیر او سیاحت کې آزاد اوسي. په اوسني دور کې مسلمانان هم په دې کار کې د غربیانو نه متاثره شوي دي، یا د سره بچی بند کړي یا د یو او دوو او د دریو نه زیات نه غواړي. او حال دا چې کله محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د جنتی ښځې صفات بیانوي، محمد رسول الله فرمایي ودود ولود، اولاد او د هغې ډیروالی دا ډیر لوی نعمت دی او د ثواب خبره ده. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي زیاتو بچو راوړلو والا ښځې سره واده کوئ، زه به د قیامت په ورځ ستاسو په زیاتوالي باندې فخر کوم. پاتې شوه دا خبره چې د بچو کثرت د غربت سبب دی، نو دا خبره غلطه ده. که ستا بچی وي د هغو ښایسته تربیت وکړي، هغو ته ښایسته تعلیم ورکړي، نو هغه به ستا د خوشحالي او د مالداري باعث وګرځي. پریشانی او مصیبت خو د غلط تعلیم او د غلط تربیت ورکولو په وجه راځي. الله رب العزت دې زمنګ خویندو ته هغه صفات ورکړي کم صفات چې محمد رسول الله د جنتی ښځې بیان کړي دي. نور بم واورو درنو اوریدونکو، خود یوې دمې نه اوس لم يزال فانك رب ذو الجلال لم يلد ولم يولد خالق متعال فانك رب ذو الجلال لم يزل لم يزال فانك رب ذو الجلال لم يلد ولم يولد خالق متعال کبریا مشکل کشار بائی حاجت درنو اوریدونکو، بیا هم زمنگ سلامونه اومنی په دی باندې دی هم زمنگ پلرونه او میندې پوشی چې دا بچی او اولاد د والدینو په حق کې د دین او دنیا د کامیابی باعث او صدقه جاریه ګرځي. هغه مور چې حمل اخلي او ترڅو پورې چې خپل ماشوم ته شیدی ورکوي، دې خور لپاره ډیر لوی ثواب دی، لکه څنګه چې محمد رسول الله فرمایي. دا حدیث صاحب د کنز العمال را نقل کړی. محمد رسول الله ښځو ته وفرمایل چې تاسو په دې خبره باندې راضي او خوشحاله نه یئ کله چې په تاسو کې څوک د خپل خاوند نه حمل واخلي او خاوند د هغې نه راضي وي، نو هغې ته داسې ثواب میلاویږي لکه څنګه چې د خدای پاک په لار کې د روژه نیونکي او د شپې بیدار اوسیدونکي ته میلاویږي. او چې کله په هغې درد راشي
نو هغی خور لپاره الله رب العزت په جنت کې د سترګو د یخوالي سامان برابر کړی چې هغه تر اوسه نه د ځمکې ملائکو او نه د آسمان ملائکو لیدلی. او د پیدایش نه وروسته چې ماشوم یو غړپ شودې هم اوڅکي، نو په هغې باندې مور ته یوه نیکي میلاویږي. که چیرې د ماشوم په وجه په شپه کې دا مور راویښه شي، نو د الله رب العزت په لاره کې د اویا غلامانو د آزادولو ثواب ورته میلاویږي. او د محمد رسول الله په بل حدیث کې راځي چې دا هم صاحب د کنز العمال را نقل کړی. رسول الله فرمایي د حمل نه واخله د بچي پیدا کېدو پورې او د پیو نه پرې کولو پورې داسې ده لکه د اسلام په لاره کې د سرحد حفاظت کوونکي. که چیرې د دې په منځ کې دې ښځې انتقال وکړه او مړه شوه، نو د شهید برابر ثواب الله ورکوي. دا عزت تاسو لپاره خویندو بس نه ده؟ دا مرتبه چې الله درکړې آیا دا تاسو ته بس نه ده؟ د محمد رسول الله په دې حدیث کې د جنتی میرمن او د جنتی ښځې یو ډیر اهم صفت او علامت بیان کړی شوی چې هغه د خاوند په محبت کې بلکې د هغه په مینه کې دومره ډوبوي چې د هغه لږ غوندې خفګان هم نشي برداشت کولی. که چیرته په څه خبره باندې خاوند ناراضه شي یا غوسه شي، نو خپل لاس د هغه په لاس کې ورکړي او د خپل محبت او تعلق اظهار وکړي چې کومې پورې ته راضي نه یې او خوشحاله شوی نه یې، زه به نه ویده کیږم. الله اکبر، څنګه شان دی د آرام او د مینې. آیا په اوسنی وخت کې هغه خویندې چې د غربیانو د تهذیب نه متاثره شوي دي داسې کولی شي؟ که هم نه، خوان چې لږ ناراضه شي یوه خبره وکړي، نو هغه خویندې چې د غربیانو د تهذیب نه متاثره شوي دي یا د هندوانو او د ترکیانو د سریالونو نه متاثره شوي دي، سل خبرې به دا خور د هغه خوان په مقابل کې کوي. همدارنګه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، د ترمیزی او د ابن ماجی حدیث دی، راوی د حدیث حضرت صوبان دی، عن صوبان فقال رسول الله افضله لسان ذاکر و قلب شاکر و زوجت مؤمنت تعینه على ایمانه. حضرت صوبان رضی الله تعالی عنه فرمایی چه منگ ده محمد رسول الله نه دا معلومه ولغوختل چه کم مال نفور کون که دی، چه هغه منگه اختیار کو. محمد رسول الله او فرمایل ده طولو نه زیاد نفور کون که سیز دادی چه سړی ته ذکر کون که جبه، شکر کون که زړه نصیب شی او داس ایماندار خزیوی چه ده هغه سره د دین په کارونو که مدد کوي. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د نفع ورکوونکو درې سیزونه بیان کړي دي. اول هغه ژبه چې خدای پاک ډیر ډیر یادوي، یعنی هر وخت د خدای پاک په یاد کې اخته وي او د الله رب العزت ذکر سره هغه تړلی وي. مطلب دا دی چې هر وخت د الله پاک په یاد کې، کله په مانځه کې، کله په تلاوت کې، کله په درود کې، کله په استغفار کې، کله په سبحان الله الحمدلله کې ویښېږي، نو د خدای پاک په ذکر سره که ویده کېږي، نو د خدای پاک په یاد کې، که په بازار کې وي نو د خدای پاک ذکر، که په کور کې وي هم ژبه د الله رب العزت په ذکر باندې اخته وي. کله چې د الله رب العزت ذکر عادت شي، نو جسمانی کارونه د هغه معنی نشي جوړېدلی. چې هغه اخوا کار کوي، دیخوا کار کوي، نو ژبه د الله رب العزت په ذکر باندې مشغوله وي. نو ای خویندو، ای میندو، تاسو نه داسې هم کېدی شي چې کله پخلی کوئ، کار کوئ، د کورونو کار کوئ، ژبه د الله رب العزت په ذکر کې مشغوله وساتئ. دویم قلب شاکرون، شکرگزار زړه، د دې ډیر زیات اهمیت دی. شکر سره په نعمت کې زیاتوالی راځي، لکه چې الله فرمایله ان شکرتم لازیدنکم. د شکر مطلب دا دی چې د الله پاک ورکړی شوی نعمت، صحت او مال د الله په نافرمانی کې مه خرج کوئ، د ګناه اسباب مه اختیاروئ، ځکه څوک چې د ګناه اسباب اختیار کړي دا هم په ناشکری کې داخل دی. دریم چې کوم اهم سیز دی د دې مقام په اعتبار سره، هغه دا دی چې د چا داسې ښځه وي چې د خاوند سره د آخرت او د دین په کارونو کې مددګاره وي. مثلا که خاوند د دین کار کوي، په مدرسه کې سبق کوي،
نو دا خور د دې په مقابل کې د دنیا طرف ته د مالی فایده په لیدلو باندې نه راپاروي او داسې ورته نه وایي چې په دې کې مالی پریشانی ده. دا پریږده زه څه د دنیا کار وکړه. ډېرې ښځې موږ همداسې لیدلی دي چې کله یې خاوند د دین کار کوي یا خلکو ته قرآن او حدیث ښیي د هغې نه کمې پیسې لاسته راوړي. دا خور په دې باندې خوشحاله نه وي، هغه د دین کارونو ته نه هڅوي بلکې دنیا طرف ته یې هڅوي. نو دا د جنتي ښځې صفت او علامه نه ده. دغه شان د دې مطلب دا هم دی چې په مونځ، روژه، صدقه او خیرات کې د خاوند مدد کوي. خاوند که لږ سوس وي نو هغه ته تاکید کوي، منزل یې پاڅوي او په دینی امورو کې ورته رغبت ورکوي. د جماعت، مدرسې او د غریبانو د امداد دپاره هغه راپاروي او تاکید ورته کوي. نو داسې ښځه د خاوند په حق کې نفع ورکوونکې ده، ځکه چې د دې ښځې په وجه د خاوند آخرت جوړیږي چې د هغې په وجه د ده ثواب دغې ښځې ته هم میلاویږي. نو ډېره خوشنصیبه هغه خور ده چې خپل خاوند سره په دین کې په عبادت کې مدد وکړي. که خاوند یې د منځونو پریښودونکی وي یا سست وي نو د منځونو د پابندي ترغیب ورته ورکوي، او که خدای مکړه خاوندم په منځ کې سست وي او خور د هغې نه سسته وي، نه هغه کورنۍ به کومه سي کورنۍ وي او دا د جنتي میرمن صفت هم نه دی. نو هغه خور چې خپل خاوند سره په دینی کارونو کې مرسته کوي داسې ښځه په خپله هم جنتی ده او د خپل خاوند دپاره هم د جنت باعث ګرځي. که چیرې خاوند دینداره نه وي نو خطره ده چې د داسې خاوند رفاقت په جنت کې میلاو نه شي. نو د دې وجې نه درنو خویندو د خپلو خاوندانو د دینداره کولو کوشش کوي، د دې دپاره چې د دنیا په شان هغوی آخرت کې تاسو سره هم یو ځای وسي. په همدې هیله درنو اوریدونکو، دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په لوی او بښونکي الله سپارم. پاتې ژوند مو نیکمرغه، ښاد، بریالي او کامیاب.